السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقال الله تبارك وتعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله. وعن أبي بكر الصديق رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله يصدق قلبه لسانه دخل من أي أبواب الجنة الثمانية شاء. رواه الطبراني في الدعاء. محترم مسلمانانو، د جنت د اتو دروازو متعلق موږ خپل بحث شروع کړی و، او د جنت متعلق بعضې خبرې موږ په مخکې پروګرامو کې ذکر کړی وې. نن د دې خبرې متعلق، د جنت د اتو دروازو متعلق، دا خبره موږ ذکر کوو چې په دنیا کې بعضې هغه عملونه سته چې د هغې فوجه باندې الله فاک و انسان ته د جنت اته سره دروازې خلاصوي. دغه انسان چې جنت ته روان وي او د جنت اته سره دروازې وده ته خلاصې وي، نو د دغه انسان بیا خپل اختیار دی چې جنت ته پر کومه دروازه باندې داخلیږي. په هغه اعمالو کې یو عمل هغه دا دی چې د انسان تعلق په دنیا کې د کلمې د توحید سره وي. کلمه د توحید، چې کلمه د لا اله الا الله ده، چې د انسان تعلق د دې کلمې سره وي، او تعلق د کلمې سره داسې وي چې حالت د زکندن کې الله فاک و دې انسان ته دغه کلمه ورنصیب کړي، او کلمه د توحید د انسان د دنیا اخرنۍ خبره وګرځېږي، نو دغه انسان ته به د جنت اته سره دروازې خلاصېږي. د کلمې فضائل د نبی صلی الله علیه وسلم په ډیرو احادیثو کې ذکر سوی دی. حدیث د ابو بکر الصدیق رضی الله عنه کې راځي چې دی فرمایي: رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل: کم یو انسان چې کلمه د توحید ووایي، لا اله الا الله کلمه په خوله باندې ووایي، او د دې کلمې تصدیق د ده په زړه کې وي، د ده خوله او د ده زړه چې دی هغه سره موافق وي د دې کلمې په وینا کې په ویلو کې، نو دې انسان ته به د جنت اته سره دروازې خلاصېږي، او پر هر دروازه باندې د دې انسان جنت ته داخلېدل کېږي، او کومه دروازه باندې چې دی جنت ته داخلېدلی سي هغه د ده خپله خوښه او د ده خپل اختیار دی. کلمه د توحید دا هغه کلمه وه چې نبی صلی الله علیه وسلم خپل اکا ابو طالب ته په مرض موت کې پیش کړې وه. حدیث د بخاری او د مسلم کې راځي، د نبی صلی الله علیه وسلم اکا ابو طالب
چې د نبی صلی الله علیه و سلم په دنیا کې ډیره سخت دفاع کول او د نبی صلی الله علیه و سلم ډیر زیات حفاظت کوي د دشمنانو سره. د نبی صلی الله علیه و سلم دغه اکا ابو طالب مریض دی او دا په مرض موت کې دی. نبی صلی الله علیه و سلم د خپل اکا لراغلی چې وې کتله د نبی علی سلام د اکا سره دوه کسان د کافرانو مشران هم ناس دی، یو ابو جهل او دویم عبد الله ابن ابي اميه. دا دوه کسان د کافرانو مشران د ابو طالب سره ناس دی. نبی صلی الله علیه و سلم ورته فرمایل ول ایز ما اکا کلمه د توحید ووایا، زبستا د پاره د الله پاک په دربار کې شفاعت او سفارش وکما. کله چې نبی علی سلام دا خبر ورته کوي، دغه دوه کسان کافران ابو طالب ته وایي، وای ای ابو طالب، آیا په اخیری عمر کې د پلار دین پرېږدې؟ د عبد المطلب د دین څخه اوړې؟ نبی صلی الله علیه و سلم د خپل اکا ته دا خبره بیا را وګرځول، ول ایز ما اکا کلمه د توحید ووایا، په دغه حالت کې زه به د قیامت په ورځ باندې ستا شفاعت کومه. دې دوو کسانو دا خپله خبره بیا ورته را وګرځول چې ته څنګه په اخیری عمر کې او اخیری د زندګۍ په اخیری لمحه کې د خپل پلار د دین څخه اعراض کوي، د خپل پلار دین پرېږدې؟ ابو طالب په جواب کې ورته وفرمایل چې زه به د خپل پلار د عبد المطلب پر دین باندې یم. د دې خبرې وروسته دی وفات سولو، د نبی صلی الله علیه و سلم خبره یې نه ومنل، د هغه دوو کافرانو خبره یې ومنل. نبی صلی الله علیه و سلم راووتی او دا خبره یې وکړه چې تر څو پورې زه ستا د بخښنې غوښتلو څخه نه یم منسوی، زه به ستا دپاره بخښنه غواړم. او دا څومره د پریشانۍ خبره ده. نبی صلی الله علیه و سلم به د خپل اکا په دې خبره باندې څومره پریشانه سوی وي. هغه اکا چې په کلو کلو باندې د ده حفاظت کوي، د کافرانو و د دشمنانو سه یې ساتي، او د دا خبره وکړه چې زه به د خپل پلار پر دین باندې یم، او پر دغه غلطه عقیده باندې دی مړ سولو. نبی صلی الله علیه و سلم وفرمایله چې زه به ستا دپاره تر هغه وخته بخښنه غواړم چې تر څو زه منسوی نه یم. الله پاک د سورة توبې آیت را نازل کی چې په هغه آیت کې الله پاک نبی صلی الله علیه و سلم او مؤمنان دا ټوله منه کوي د دې خبرې څخه چې د مشرکانو دپاره به بخښنه نه غواړي. ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین. د نبی دپاره او د مؤمنانو دپاره دا نه دی مناسب او دا نه دی جایز چې د مشرکانو دپاره دی بخښنه غواړي. نو الله پاک په دې آیت کې خپل پیغمبر د دې سمنه کوي چې د دې خپل اکا دپاره بخښنه مه غواړه. دویم حدیث د کلمې د توحید په فضیلت او غوروالي کې معاذ ابن جبل رضی الله عنه فرمایي، وای زه د نبی صلی الله علیه و سلم سره پر خره باندې سپور ولم، نبی علیه السلام مخته و زه و شاته ولم. نبی صلی الله علیه و سلم و ما ته وفرمایل چې ای معاذ،
آیا په دې باندې خبر یې چې د الله پاک حق پر خپلو بندګانو باندې څه شی دی؟ معاذ بن جبل رضی الله عنه په جواب کې ورته فرمایي چې الله او رسول پوهیږي. نبی صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې د الله پاک حق پر بندګانو باندې هغه دا دی ان یعبدوه ولا یشرکو به شیئا، چې دوی به د الله پاک عبادت کوي او د الله پاک سره به هیڅ یو شی نه شریکوي. ان یعبدوه، دوی به د الله عبادت کوي او دې ته لا اله الا الله ویل کیږي. ولا یشرکو به شیئا، چې دوی به د الله پاک سره هیڅوک نه شریکوي. او بیا دویمه پوښتنه کوي، ول ای معاذ، آیا په دې باندې خبر یې چې د بنده حق پر الله پاک باندې څه شی دی؟ چې کله یو بنده په صحیح طریقه باندې په دنیا کې د الله پاک عبادت او بندګي وکړي او د الله پاک سره څوک شریک نکړي، نو د دې بنده حق پر الله پاک باندې بیا څه شی دی؟ آیا په دې باندې خبر یې؟ معاذ بن جبل ورته فرمایي چې الله او رسول ښه پوهیږي. نبی صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل چې کله یو بنده په صحیح طریقه باندې په دنیا کې د الله پاک عبادت وکړي او په دې عبادت کې د الله پاک سره څوک شریک نکړي، نو حق یې دا دی چې الله یعذبهم، الله پاک به ودې ته بیا عذاب نه ورکوي. ودې بنده ته الله پاک بیا عذاب نه ورکوي د الله پاک د عبادت او د بندګۍ په وجه باندې انسان د الله پاک د عذاب څخه خلاصېدلی سي. او دا خبره د قرآن کریم د ډیرو آیاتونو څخه معلومیږي چې د الله پاک ته عبادت په وجه باندې انسان د عذاب څخه خلاصیږي. د الله پاک د عبادت په وجه باندې په انسان کې تقوا او پرهیزګاری راځي. تقوا او پرهیزګاری چې په انسان کې رااله، نو د عذاب څخه خلاصیږي. سورة بقرة الله فرماي يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. اي انسانانو ده غزات عبادت وكي ده غرب عبادت وكي چتاسي پیدا کلیاس او سي سمخ کی انسانان پیدا کلی دي، نو د دغه رب عبادت وکړي. د دې رب په دې عبادت کولو کې د دې انسان د پاره ګټه چیش ده، فایده په دې کې چیش ده؟ الله فرمایي چې فایده یې دا ده لعلکم تتقون، د دې د پاره چې په تاسو کې تقوا راسي او په تاسو کې پرهیزګاری راسي. او لعلکم تتقون، عبادت د دې د پاره وکي چې تاسو خلاصي د الله پاک د عذاب سه. نو د الله پاک عبادت په اخلاص باندې په صحیح طریقه باندې د نبی صلی الله علیه وسلم پر طریقه باندې په دې کې کمال د انسان دا دی، فایده د انسان دا ده چې په دې عبادت باندې به په انسان کې تقوا هم راځي او دغه عبادت په وجه باندې به انسان د الله پاک د عذاب څخه هم خلاصیږي. نو معاذ بن جبل رضی الله عنه ته نبی صلی الله علیه وسلم دغه خبره کوي چې کله دغه انسان په دنیا کې عقیده د توحید جوړه کړي، عقیده د الله پاک د یووالي جوړه کړي، عقیده دا جوړه کی چې زما د ټولو عبادتو اقسام به زه خالص او یوازې د الله د پاره کوم،
او زه به په دغه عبادت کې هیڅ قسم شرک د الله پاک سره نه کوم. دغه سې عقیده په دنیا کې یو انسان جوړه کی نو الله پاک بیا ودی انسان ته عذاب نه ورکوي. دریم حدیث د کلمې په فضیلت کې او د کلمې په غوروالي کې هغه دا دی، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي، حدیث د بخاری او د مسلم دی، په روایت د عبدالله بن عمر رضی الله عنهما باندې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي، امرت ان اقاتل الناس حتى يشهدوا ان لا اله الا الله. ما ته د الله فاک د جانب سه د الله فاک د طرب سه امر سوی دی، حکم سوی دی چې زه به د انسانانو سره تر هغه وخته پورې جنګیږم تر څو چې دوی کلمه د توحید نه یې ویلې، چې تر څو انسانانو عقیده د توحید نه یې جوړه کړې، عقیده یې د نبی صلی الله علیه وسلم په رسالت باندې نه یې جوړه کړې، تر هغه وخته پورې نبی علیه السلام وایي چې د الله پاک د طرفه ما ته حکم دی زه به د دوی سره جنګیږم. او د کلمې د ویلو څخه وروسته چې کله یو سړی کلمه ووایي د الله پاک د توحید په باره کې عقیده جوړه کړي، د نبی صلی الله علیه وسلم رسالت نبوت او پیغمبري تسلیم کړي، نو د هغې څخه وروسته بیا انسان د لمانځه پابند وي، زکات به ورکوي، لمونځ به کوي، او دغه کارونه چې کله یو انسان وکي نو نبی علیه السلام فرمایي چې بیا د دې انسان مال هم په حفاظت بنیسو او د دې انسان وینه هم په حفاظت بنیسو. دا انسان مسلمان سلو، مؤمن سلو، عقیده یې برابره سوه. نو چې کله عقیده د توحید سي، د لمانځه پابندي شروع سي، زکات ورکول کیږي، نو د انسان د وینې او د مال به بیا حفاظت کیږي. نو په دې حدیث کې نبی صلی الله علیه وسلم د کلمې د توحید دغه فائده ذکر کوي چې کله یو انسان په دنیا کې کلمه د توحید په دې خپله خوله باندې ووایي نو د دغه انسان حفاظت د مال هم وصولو او حفاظت یې د وینې هم وصولو، او مسلمانان بیا نسي کولای چې د ده سره اعلان جهاد وکي، اعلان جنگ ورسره وکي. الله پاک دې موږ ته د زکندن په حالت باندې کلمه د توحید را نصیب کړي و ټولو مسلمانانو ته. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.